د زلفو سکی دی وګدی غوختي تا دی لغوختي د زلفو سکی دی وګدی غوختي تا دی لغوختي او تا چې جانان لوپټي غوختي تا دی لغوختي او کور دی په جوړ کا کاروبار لدی په ودا ورکړه کور دی په جوړ کا کاروبار لدی په ودا ورکړه او تا چې د خدای په نوم چندی غوختي تا دی لغوختي او ځان دی سنگار کونو ګلان مولان اوس ټول شرمېږي زاندی سنگار کو نو گلان مولان مستول شرمیگی تا چی دا گل پر رنگ جامی غختی تا دیل غختی و تورا پا تور باندی دی تور کل توریالی دا وطن تورا پا تور باندی دی تور کل توریالی دا وطن تا چی پر رند دوی نامی غختی تا دیل غختی و حمید سے بلال لگتا شیر ڈالای کومن سے دل دی با نکڑا باتای دی پو بو کی کی خوی دل دی با نکڑا باتای دی پو بو کی کی خوی تا چی دا چم مالر دیوی گوفتی تا دیل زل بدر تو ان چی جون لگا رنگونو دا امکان خبر او نشوا جون لگا رنگونو دا امکان خبر او نشوا او نشوا زمون سر دا خان خبر او نشوا تولی زڑی نخی واپس کری دایو وید ټولی زړې نخې واپس کړې دا یې وویل مه راوړه د خاره اوس پې ځوان خبره ونه شوه شل لکه یې واغستې درونو کار یې وشو خو شل لکه یې واغستې درونو کار یې وشو خو کونډه وه د کونډې د تاوان خبره ونه شوه دا ځلې د ځان د انتظار لمبو ته نه سپارم دا ځلې د ځان د انتظار لمبو ته نه سپارم دا ځل مې د ځان سره د ځان خبره ونه شوه او نن مې ورته بیا دانشونه وي چوپ پاتې شوم نن مې ورته بیا دانش ونه وی چوپ پاتې شوم یاره و د اوښکو د باران خبره ونه شوه ډېر خپل سي وخته فیصله کوي که نه کوي وخته فیصله کوي که نه کوي او بیا به پرې جرګه کوي که نه کوي وقاره نن خو په زړې مازیګر وایې نن به دلته نن خو په زړې مازیګر وایې نن به دلته شپه کوي که نه کوي او ما خو یې قربان ته ځان جوړ کړی دی ما خو یو قربان ته ځان جوړ کړی دی ته راته ټپه کوې که نه کوې شیخه ته د ساس په اړه څه وایې شیخه ته د ساس په اړه څه وایې شیخه زمزمه کوې که نه کوې اوس نو مې کدې ته ځې که نه ورځې اوس نو مې کدې ته ځې که نه ورځې اوس نو ته نشه کوې که نه کوې یه دانشه بس دی که نه ستړی شوې یه دانشه بس دی که نه ستړی شوې اوس نو ته دمه کوې که نه کوې زړه دا د مینې خاپېری به درنه وباسم زړه دا د مینې خاپېری به درنه وباسم تا کې مستي شوې مستي به درنه وباسم زړه دا د مینې خاپېری به درنه وباسم تا کې مستي شوې مستي به درنه وباسم او زما غربت پورې خندا مه کوه وخت به راشي د خان بچې دا خاني به درنه وباسم غربت پورې خندا مه کوه وخت به راشي د خان بچې دا خاني به درنه وباسم پلاس پراش خدای به ډېره کړي د باس پن جوټې ځوانۍ د ټول عمر نیستي به درنه وباسم پلاس پراش خدای به ډېره کړي د باس پن جوټې ځوانۍ د ټول عمر نیستي به درنه وباسم زما په زړه خښتې نو ستا خو ورته لاس نه رسي ستا خو په پښو کې دي ازګي به درنه وباسم زه ورته نه ګورم پرېږده و چې ګوري راته زور تا نه ګورم پرېږده و چې ګوري راته ما ته ښه پته ده که ګورم نو بیا نه ګوري که څوک رښتیا ده هغه لار ساري نه بد به کوي منیر پاګل غورې په چا پسې په شا نه ګوري یو وړوکی شان نظم دی چې دومره غرور مه کوه دومره غرور مه کوه یا تکبر مه کوه دنیا پانی ده ګورې دا ارماني ده ګورې په سا اعتبار مه کوه په چا اعتبار مه کوه زه هم انسان یم هغه په ما اعتبار مه کوه زه هم انسان یم ها په ما اعتبار مه کوه دولت طاقت مه ګڼه دا حقیقت مه ګڼه زما خبرې ګورې منافقت مه ګڼه زه ښه رښتیا وایم غلا ته بغلا وایم که ناولې مه یاوړه زه خو به دا وایم شړل بړل سړی یم زه ډېر بدل سړی یم ښې سپینې سپینې وایم قسم پاګل سړی یم ای زورورې چپ شم د مرګ د یارې چپ شم خلک ویر وکړه ما نوې سندرې چپ شم یاد دې شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم یاد دې شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم تا به لاسونه کړه خواره ویل به دی زمونږ په لار به نه ځې زه به مسکی شانتې شوم ما به ویل ټوکې کوم چې تا به لاس راټول کړه نو ما به منډه کړله تا به دې مور له لاړې تا به دې مور ته ویل ما سره لوبې نه کوي مور به دې قار شو راته ویل به یې ستړې دې کړه ور سره لوبې کوه ته څه پاګل سړی
هغه وخت رایاد کړم ځان سره وجاړم او ځان سره وهم وایم منیر رښتیا پاگل و منیر رښتیا پاگل دی نه شي واده په خوړ زړه شي چې په دیدن درور مړه شي ټوټې ټوټې وړه وړه شي د سرې ډولۍ بارمان مړه شي نصیب دې مشبهه کړي.